د شاعرانو د رپاڼې او همداشان یوټیوب قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو په سلامونو احتراماتو هرکلی کوم. الله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به وئ او د صحت په جامو کې بندښت وي. قدرمنو ملګرو راغلیو د تیرزۍ سیمې ته چېرته چې زموږ ګران یار عظیم تیرزۍ صاحب اوسېږي. قدرمنو عظیم صاحب ډېر ښه خیال او فکر لري، ډېره زبردست شاعري کوي. د ډېرو ملګرو په بار بار غوښتنې سره چې تاسو لاړ شئ او د عظیم سره څو شعرونه ریکارډ کړي او زموږ سره یې شریک کړي. نو نن زموږ سره خوشبختانه د شاعرانو په دیره کې عظیم تیرزۍ صاحب دی. قدرمنو راځو څو شعرونه به ترې ریکارډ کړو او تاسو سره به یې شریک کړو. عظیم صاحب لومړی خو زموږ د شاعرانو درې په دغه ادبي خپرونه کې ډېر زیات خرغلاس او هرکلی وایم. ستړی مه شئ. وعلیکم السلام ماشه، ډېر خوشحاله شوم ستاسو د راتلو نه. ډېره مننه. ژوندی اوسئ، خوشحاله اوسئ، تل آباده اوسئ. مننه عظیم صاحب محترم، ډېر زیاته مننه کوم. کور ودان زموږ خو دغه وړوکی شانتې پروګرام دی، نو هم مسافر او وطنوال ملګري مو په هغه شیشه باندې ویني. راځو په لومړۍ کې یو غزل درڅخه اورو، بیا به مخکې ځو. سمه ده زه لیونی یم بیا ځانه هم سجده کومه، له کلي ځمه هلته دشته کې توبه کومه. زه لیونی یم بیا ځانه هم سجده کومه، له کلي ځمه هلته دشته کې توبه کومه. شیطانه ستا خبرې نه اورم کافر شوم درنه، شیطانه ستا خبرې نه اورم کافر شوم درنه. د مینې جامې په سر واړو نشه کومه، د جنان نوم مې لکه ستوری پکې وځلېدو، د جنان نوم مې لکه ستوری پکې وځلېدو. عظیمه ځکه مې اوس ډېر قدر ته زړه کومه. زبردست دی. واه واه. ښه ده تیرا بنګ در باندې سکمه، یاره تور لونګ در باندې سکمه. ښه ده تیرا بنګ در باندې سکمه، یاره تور لونګ در باندې سکمه. په جام کې مې چولی دی جانان، جام کې مې خپل رنګ در باندې سکمه. واه واه واه. بیا یې اورو. مننه. په جام کې مې چولی دی جانانه، جام کې مې خپل رنګ در باندې سکمه. سولې راولم د خپل وطن ته نور، سولې راولم د خپل وطن ته نور. سولې د لوی جنګ در باندې سکمه. زبردست دی. واه واه. مننه. رنګ د محبت را باندې وشینده، رنګ د محبت را باندې وشینده. زه د رباب ترنګ در باندې سکمه. حد دی. واه واه. تا کې به مستی د مینې راولي، دعا د یو ملنګ در باندې سکمه. واه واه واه. بیا یې اورو. مننه. تا کې به مستی د مینې راولي، دعا د یو ملنګ در باندې سکمه. واه. هسې خو زما په ارمان ژاړې تل، هسې خو زما په ارمان ژاړې تل. نن عظیمه ترنګ در باندې سکمه. زبردست دی. واه. نن عظیمه ترنګ در باندې سکمه. مننه عظیم صاحب محترم، ډېره مننه کوم. کور ودان غزل مو واورېدو، ډېر زبردست و، بلا خوند مو ترې واخیستو. نور قضاوت به یې لیدونکو ته پرېږدو. عظیم صاحب محترم، که د خپلې شاعرۍ په مورد لیدونکو ته لږ معلومات ورکړئ. څومره وخت کې چې تاسو د شعر میدان ته راغلي او څومره شعرونه به دې لیکلي وي؟ یاره 15 کاله عمر و زما چې زه د شعر میدان ته راغلی یم او ډېر د ملګرو سره یم ناسته پاسته مې کوله. اوس دغه خط ته ورسېدم چې ګورم. ډېر وخت هم کېږي چې تاسو د شعر میدان ته راغلي یو، نو تقریبا څومره شعرونه به دې لیکلي وي؟ تعداد یې یاره کتاب مې تیار کړی دی، دغه نن سبا وخت کې ورغوځي. ډېر تقریبا 400 نه باندې وي. ډېر ښه ماشاءالله. نظم کوم زیات کار کړی دی که په غزل کې؟ یاره ما خو خپله په غزل کې زیات کار کړی دی. نظم مې 4 دی که 5 دانې پورې لیکلي. هر وخت وغواړئ شعر لیکلی شوی که په ځانګړو حالاتو کې شعر لیکي؟ نه، په ځانګړو حالاتو کې. نو کوم حالات وي؟ هغه هسې کله چې یاد ته راشي واسې ویلي. نو ځینې شاعران وایي که نه چې د سهار مال ښه شعر لیکي او یو د ماښام ټایم کې ښه شعر لیکي، کوم دغه وختونه لږ ارام غوندې دي. نو تاسو پکې وایي ته په کوم وخت کې ښه شعر لیکلی شئ؟ د شعر چې د حالاتو ترجمان ده، لکه د حالاتو مطابق شاعري کوي. بلکل بېشک. فرمایش هم شعر لیکلی شو یا نه؟ ولې نه، داسې ګزاره کوو. ښه. نو مینهواله به دې هم په تمه وي چې ستاسو د خولې خواږه غزل واوري، نو مسلسل څو غزلونه درڅخه اورو. سمه ده. ارشاد. نن ولې په رڼا کې له رڼا نه وېرېدې، نن ولې په رڼا کې له رڼا نه وېرېدې. رښتیا ووایه جانانه ته له چا نه وېرېدې. های های. نن ولې په رڼا کې له رڼا نه وېرېدې. رښتیا ووایه جانانه ته له چا نه وېرېدې. مشومه له تزار شمه رښتیا به راته وایي، مشومه له تزار شمه رښتیا به راته وایي. قربان دې شمه ولې له منا نه وېرېدې. واه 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 واه. بیا یې اورم. مشومه له تزار شمه رښتیا به راته وایي، قربان دې شمه ولې له منا نه وېرېدې. دا یو
غزل دی وایي اغیاره واخله زما ساه واخله اغیاره واخله زما ساه واخله تا چې غوښتله رانه دا واخله های های ما را پټې کړه چې نه یې وینمه نن مې له سترګو نه رڼا واخله خو ما را پټې کړه چې نه یې وینمه نن مې له سترګو نه رڼا واخله ته د ډاستوني پټ خمار وختې زه دې سر توره کړم خیا واخله ته د ډاستوني پټ خمار وختې زه دې سر توره کړم خیا واخله زخمی زخمی په وینو رنګ جانان لاړ شه د خپلې مور دعا واه بیا یې اورو مننه زخمی زخمی په وینو رنګ جانانه لاړ شه د خپلې مور دعا واخله زه عظیم خوښ یم د غمونو سره ژړا را پرېږده او خندا واخله هته واه بلم درڅخه ماتې د دوه زړونو چې ور کړی دی زخم کابل پر خر خیبر کړی دی های های ماتې د دوه زړونو چې ور کړی دی زخم کابل پر خر خیبر کړی دی لکه خمار ټکي دستي را کړی په زمانه چې مې باور کړی هده بیا یې اورو لکه خمار ټکي دستي را کړی په زمانه چې مې باور کړی دی زه د نکریزو سره نه یم بلد زه د نکریزو سره نه یم بلد سنگار په وینو مې اکثر کړی هده واه هغه ژوندی سړی بیا نه رادرومي هغه ژوندی سړی بیا نه رادرومي تا چې لا کوره مره ور کړی هده واه زبردست نوم او نشان د پښتنو رانوي دلته ګزار چا په نختر کړی دی نوم او نشان د پښتنو رانوي دلته ګزار چا په نختر کړی دی عظیم به څنګه ورته نه ژړېږم اغیارو ظلم په بدل کړی زبردست د لا د پاکې مینې سمندر دی زړه مې مست دی لیونی د کلندر دی د لا د پاکې مینې سمندر دی زړه مې مست دی لیونی د کلندر دی په سجده یم د عشق سندرې وایم زړه مې ډک له راحتونو اکثر دی غزل دی د پښتنو په خاوره جنګ دی پیره ټوله روبر په وینو رنګ دی پیره د پښتنو په خاوره جنګ دی پیره ټوله روبر په وینو رنګ دی پیره سپېڅلې خاوره مو لمبه لمبه شوه وطن مو تور لکه لونګ دی پیره سپېڅلې خاوره مو لمبه لمبه شوه وطن مو تور لکه لونګ دی پیره پیغلو راځئ که سره کوئ لاسونه پیغلو راځئ که سره کوئ لاسونه دلته شیندلی چا ترنګ دی پیره دلته شیندلی چا ترنګ دی پیره د خپل وطن په وجود اور لګوي د خپل وطن په وجود اور لګوي دا د افغان د بچو ننګ دی پیره زما زړګی ټول نشه نشه کړو زما زړګی ټول نشه نشه کړو د خپل یار سترګو کې بنګ دی های بیا یې اورو زما زړګی ټول نشه نشه کړو د خپل یار سترګو کې بنګ دی پیره عظیم زړه زما دردونه کوي په مخ خپل یار کړی غورځنګ دی پیره ډېر زبردست مننه عظیم صاحب محترم ډېره مننه کوم په دې وروستۍ کې د خوښې غزل اورو هغه غزل چې ته یې د ځان سره بار بار وایې غزلونه خو به ټول ستا د خوښې وي نو ځینې غزلونه خپله شاعرۍ کوم سړي ته خوند ورکوي که نه د زړه په سر باندې وي هغه یو غزل ما ډېر پخوانی لیکلی و ما ډېر خوښ دی اچھا ډېرو غمو مې تر لمن پورې شلولی ګریوان ځکه مې خر وخي په اوښکو لمبولی ګریوان ډېرو غمو مې تر لمن پورې شلولی ګریوان ځکه مې خر وخي په اوښکو لمبولی ګریوان چا د کرم نظر په ما خور غریب کړی نه دی ډېر مې ریښې ریښې په کلو ګرځولی چا د کرم نظر په ما خور غریب کړی نه دی ډېر مې ریښې ریښې په کلو ګرځولی ګریوان یاره چې کله د بېلتون را باندې لاس ایښی یاره چې کله د بېلتون را باندې لاس ایښی دی له هغې ورځې نه مې سم نه دی لیدلی ګریوان یوه تڼۍ مې اوس په څېرې ګریوانه کې نشته یوه تڼۍ مې اوس په څېرې ګریوانه کې نشته د ستا بېلتون را باندې دا شیشه کولی ګریوان دا باید بیا اورو یوه تڼۍ مې اوس په څېرې ګریوانه کې نشته د ستا بېلتون را باندې دا شیشه کولی ګریوان زه خوا راځم چې کله خپل سیرې ګریوان وګورم زه خوا راځم چې کله خپل سیرې ګریوان وګورم
وایم چې سم وای په تا باندې سره لګوي. هاي هاي واه مننه عظیم صاحب محترم، ډېره مننه کوم. بلا زبردست شاعري مې کړې ده، زیات خوند یې وکړ. نو که په وروستیو کې د شاعرانو د پاڼې مینوالو ته کوم پیغام لرئ نو مایک مو په خدمت کې دی، مهرباني. زما پیغام دغه دی چې ټول مینه محبت وکړي یو بل سره. دنیا په مینه آباده ده. دنیا په مینه آباده ده او خوشحاله ژوند ولري. ډېره مننه، آباد اوسئ، ډېره مننه. د شاعرانو د پاڼې او همداشان د یوټیوب قدرمنو لیدونکو دا و د عظیم تیرزي صاحب سره یو کوچنی شانتې مرکه. تر بلې بیا چې موږ د بل شاعره پورې ځو نو تر هغې در څخه زه عصمت پاچا او د کمرې په برخه کې یاد صاحب اجازه اخلو. د لوی اعلی په امان.